أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا إيمان خواندانو لا تأكلوا الربا تاسما خريسودو أضعافا مضاعفة دوشان فدوشان والسنة واتقوا الله او ده الله نويري لعلكم تفلحون دي ده فارتي تاسو كامياب شي. واتقوا النار التي او ويري جي ده هغي اورنا اعدت للكافرين چي تير كدل شوية ده كافرانو ده فارا. واطيعوا الله او خبر من ده الله والرسول او ده رسول لعلكم ترحمون دي ده فارتي بتاسو بان دي رحم وكدل شي. وسارعوا او ران دي شيتاسو تادي وكي مخي شيتاسو مندكي إلى مغفرة بخني طرفت من ربكم دقبل رب طرفنا وجنة أو جنتا داس جنة عرضها السماوات والأرض جبلان والده فمقدار دا أسمان أو دزمك دي أعدت للمتقين تيار كلا شعر دا متقيان دفارا متقيان الذين حقك ساندي ينفقون چدي خرج كيخبل مالنا في السراء فخش عليك والضراء أو فتكليفك والكاظمين الغيظ او سكون كي دخبل غسيلرا والعافين عن الناس او معفي كي خلقتا والله يحب المحسنين او الله من محبت كي دنيكي كون كسرا والذين او هاكسا اذا فعلوا كالجلي سقنا اتي وكدي فاحشة سبي حياي او ظلموا انفسهم يادي ظلم وكي بخبل زانون باندي فبنا كولو سرا ذكروا الله ندي فورا يدي الله فاقلرا فاستغفروا لذنوبهم فس دي استغفار كي دخلوا غناهن دفارا ومن يغفر الذنوب إلا الله أو سوق دي چه بخنا بوكي دا غنا مگر الله دي ولم يسروا أو دي إصرار نكي زد نكي على ما پهغ سبان فعلوا چه دي كريوي وهم يعلمون أو دي خفويگي نو اولئك ذا كسان جدي جزاؤهم بدل لدي مغفرة مغفرة من ربهم دديو درب دا طرفنا وجنات او باغنا دي تجريش بهيق بمية تحت هل انهار لا دي لهغين نيرنا خالدين فيها دي بهمي شيء بديك ونعم اجر العاملين او سخ اجر او بدل لدى عمل كونكو يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون مخياتنك يا الله جل شأنه واقعات ذكر قال إمام رازي رحمه الله فرمائي جنگ أحد پا مخ بانده دا مكي مشرکانو وسود بانده قرض آغسته او دا جنگ تياره كو باغسته دا دي وجنا دا چا پزرکی دا خيال راتلشو چه مسلمان دی هم دا جنگ پا تیاری که دا طریقه اختیار کرد. نو پا دی آیت که اللہ جل شانو دی خبردار کرد چه سود باندی قرض اغسط الحرام دی. دلتا سود پا سو سو چند اغسطو چه کم ذکر ده دا غیر مطلب دانه ده چه پا کم اخشرح باندی دی سود اغسط الجائز وی. بلکه دغا وقت چونکه پا سودی قرضو که با دا دیره که دلا چه سود با دا اصل نه سو سو چند جی ده نو آغا بزیاتی دو. نو ده دي وجنا الله جل شانه منو فرمايلا يا ايها الذين امنوا لا تاكلوا الربا اذا ايمان خوندانو تاسو سود مخري ده سود نجده نخفل زان ساتي اضعافا مضاعفة دوچن پا دوچن كي ده لسا يعني دبل دبل سود جده نو اغا ماخر قرضه بای ورکنا او نیتا میں مقرر کرا چه بدی با دوم رسود راکه او چه کل با وقت راگه دا اغا سر با پیسه نوی نو اغا تا بایوی نیتا با سیواکو او سود با جده نو اغا با پی سیواشی نو کل کل با دیس او شو چه دا اصل مال نو با پی اغا سود جده نو اغا با زیاد سو نو اللہ جل شانو دا دینا منو فرمایلا چه تا سودا چل ما کوئی دا سود لیندین او سودی کاروبار دا جده نو اغا ما کوئی دا دینا اللہ جل شانو مومنان ما نقلل او اللہ جل شانو تو فرمایل واتقوا اللہ لعلكم تفلحون تاسو دا اللہ نوئی گئے دا دی رپارا چی تاسو کامیاب شئی او دا دی سرا واتقوا النار اللتی اعدت للكافرین دا حاغ اورنا هم ویرے گئے چی آغا تیار کرل شوئے دے دا کافرانو دا پانا نو تاسو دا غین اخبال زان چی دے نو آغا بچ کے اللہ جل شانو ویر والپور سر او مخیوتا اللہ جل شانو فرمائی چی واطیعوا اللہ والرسول لعلكم ترحمون دا اللہ و دا آغا دا رسول خبر منی دا دی رپارا جی بتاسو رحمو شو زکر چی دا اللہ و دا رسول خبر منی لکی گی نو دا رحم موجب دا
او چې کله د الله او د هغه د رسول خبره نه منل کیږي نو دا د عذاب موجب ده. نو د دې وجې نه الله جل شانو فرمایي چې ځان د آخرت د عذاب نه بچ کی، د اور نه ځان بچ کی، او د جنت طرف ته چې دی نو هغه تاسو روان شئ چې دغه جنت حاصلېدل دا الله او د هغه د رسول په اطاعت کې دي. نو چې کله تاسو اطاعت د الله او اطاعت د رسول کوئ نو په تاسو باندې برحم کیږي. او الله جل شانه فرمای چې ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء، تاسو په ځمکه والا باندې رحم وکي اسمان والا به تاسو رحم وکي. نو ځمکه کې انسانان اوسېږي مخلوق اوسېږي څومره مخپاغي دي موږ رحم کوو. د ټولو نه زیات مستحق انسان د خپل ځان سره د رحم دی چې دی په خپل ځان باندې رحم کوي، ګناهون نه ځان ساتي، د نیک عمل طرف ته دی نو هغه کوشش کوي. نو الله جل شانه ځکه فرمایلی چې په تاسو باندې به رحم وشي کله چې تاسو د الله او د هغه د رسول خبره مني. مخي الله جل شانه ايمان والت دنيك عمل ترغيب وركي وسارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والارض. اي تاسو من دكي مغفرة طرفتا تاسو تادي وكي مغفرة طرفتا دخبل رب ده طرفنا او جنة طرفتا داسي جنة عرضها السماوات والارض چه داغي پلنوالة دزمكي واسمانون پا مقدار باندير نوزگور زمكا اسمانون چه دينو دا سمرا دزمكا سمرا غطة دا بيد اسمانون سمرا غطة دي په دې ځمکه کې چې دی نو هغه د ځمکه د زمونږ د دې نظامي شمسي یو سیاره ده او د دې نه غټې غټې سیارې په دې کې موجود دي. بیا په دې فضا کې زمونږ د نظامي شمسي ده داسې په کروڑاو ارباو باندې نظامونه چې دی نو هغه موجود دي. او بیا هر ستوری د هغې نظام ته چې ته وګورې دا ټول د اسمان نه لاندې خبرې دي. نو دا نور چې دی دا د ځمکې نه دیارلس لکه چنده چې دی نو هغه غټ دی. نو سوچ کوه چې دا د ځمکه دومره غټه ده او چې دیارلس لکه چنده د دې نه چې دی نو هغه دا نور غټ دی. نو دا نور به څومره غټي او بیا په دې نظام په دې خلا کې او په دې فضا کې د ځمکې اسمانونه په دې منځ کې په دې کې په لکاو په ارباو بېشماره چې دی نو هغه داسې چې دی نو هغه سیارې او ستارې چې دی نو هغه موجود دي چې د دې نور نه هم غټې غټې دي. نو دومره غټ جنت چې الله یو انسان ته ورکړي دا به څومره غټ جنت دي. او دو او بیا حدیث کې راځي چې د ټولو نه اخرې کس کم جنت ته لاړ شي نو هغه ته به الله د دې دنیا لس چند جنت ورکړي چې کم د ټولو په اخر کې جنت ته لاړ شي هغه ته څومره لوی انعام. نو الله جل شانه فرمایي چې داسې جنت طرف ته چې د هغې پلنوالی د اسمانونو او د ځمکو په مقدار ده. نو اوس پلنوالی دا چې دی نو هغه د اوږدوالي نه کم وي. نو د دې وجې نه الله د پلنوالي ذکر کړی خو د اوږدوالي ذکر نه دی کړی چې پلنوالی به دومره نه شي اوږدوالی به څومره. یا الله جل شانه دا اسی د انسان د پوهې لپاره ویلي چې چونکه زمنګ په ذهن کې د ځمکه اسمان نه بل غټ سیس چلی نو هغه نه راتلو چې فراخ او غټي. نو د دې وجنه الله دا غي ذکر وکړو نور جنت چې دی نو هغه د دینه بسوسو چند چې دی نو هغه بغټ ته او سوسو چند چې دی نو هغه سیوا. او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله تاسو د الله نه سوال کوئ نو فسالوه الفردوس، د الله نه جنته الفردوس سوال کوئ ځکه فانه اعلى الجنه واوسط الجنه، د اعلى جنت ته او درمیانه جنت ته او ومنه تفجر انهار الجنه، د دې نه د جنت نهرونه چې دی نو هغه بهیږي او وفوق عرش الرحمن، او په دې باندې لپاسه د الله عرش دی نو هغه موجود دی. نو داسې چې دی نو هغه الله جل شانه ځمکې اسمانونه دا نظام پیدا کړی دی او بیا په دې د دې لپاره الله جل شانه د انسان د کامیابۍ لپاره یو نظام را لېږلی، یو قانون دی، دستور دی، په هغې عمل کوي. نو الله بوله دغه جنت ورکوي، مغفرت بوله ورکوي. او دا جنت د چا لپاره دی؟ نو عدت للمتقین، الله د متقیانو لپاره تیار کړی. اوس دا متقیان کم خلک دي؟ نو الله د متقیانو تذکره کوي الذین ینفقون فی السراء، هغه کسان دي چې دی خپل مال خرج کوي په خوشحالۍ کې هم والضراء، او په تکلیف کې هم خپل مال چې دی نو خرج کوي، په صحت کې هم خرج کوي، په مرض کې هم خرج کوي، په سختۍ کې هم خرج کوي، په نرمۍ کې هم خرج کوي، په هر قسم حالت خو دی خپل مال د الله پر رضا باندې خرج کوي، په پټه بختاره باندې په هر حالت کې دی چې دی نو خپل مال خرج کوي. ورسره نور صفات الله ذکر کوي والکاظمین الغیظ، او خپل غصه چې دی نو غص کوي، خپل غصه قابو ساتي. د دې وجې نه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے ليس الشديد بسرعه انما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. چه پهلوان هغه سره نه دی خلک راو پرځي، بلکې پهلوان هغه سره چې د غوسې په وخت کې په خپل ځان باندې قابو راوسي. ډیر کارونه د انسان نه په غوسه کې جدي نو هغه وشي بیا خفي، خو لیکن د دې وجنه د غوسې په حالت کې جدي نه هیڅ فیصله او داسې دی نو هغه نه دی. په ګرو نبی علیہ السلام د هغه علاج هم کوله د غوسې. چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې کله به تاسو کې یو کس له جدي نو هغه غوسه راشي نو ان الغضب من الشیطان وان الشیطان خلق من النار،
الله فرمای نبی علیہ السلام فرمای غضب او غصہ دار شیطان دے طرف نزی او شیطان اللہ دا اور نہ پیدا کرے نو او دا اور چ مرکی گی و انما تطفئ النار بالماء دا بو بو سر مرکی گی نو فاذا اغضب احدكم فليتوضا کل چ بداسو کی او کس غصہ شی نو دے دے او دس و کی او دغی او دس سر جی دے نو غد دا غصہ دا بج دے نو غب کم شی ختم بشی دی وجنا ہر وقت چ دے نو خپل غصہ اغس کل پکار دی او خپل غصہ باندې قابو جی دے نو ہا پکار دا ذکر ډیر کارونه د سړی نه په غوسه کې وشي دا وروسته جدي نه خفګان کې خفي بل صفت الله د متقیانو ذکر کوي ولعافین عن الناس او د خلکو د معاف کولو عادت خلق معاف هر وخت چې دینو خلکو ته معافي کوي سره د قدرت او د طاقت نه دي چې دینو هغه عام خلکو ته دینو هغه معافي کوي د چا سره هیڅ قسم دینو هغه زده وینات دا دینو هغه نه ساتي بلکې هر وخت چې دینو هغه معافي دای چې دینو هغه خپل یو صفات او یو عادت دې نه هغه جوړ کړي والله يحب المحسنين او الله د ذات خلق سره مینه کوي محبت و سره کوي د نیکی کوون کو سره د نیکان خلق دي او الله د دې سره مینه کوي بل صفات ذکر کوي والذین اذا فعلوا فاحشه او دا هغه خلق دي چې کله د دین سکار او شی د بی حیاي یعنی ګناتی وشي نو او ظلموا انفسهم یعنی ظلم وګي بخل ځان باندې یعنی ګنا و غیره وته ذکر الله نو دي فورا الله یادي فاستغفروا لذنوبهم پس دې د خپل ګناهونو استغفار کوي د خپل رب او الله فرمای او من یغفر الذنوب الا الله دا چې څوک نشته چې هغه ګناهونه معاف کړي سوا د الله نو الله جل شانو به دې ګناهونه چې دین هغه معاف کړي او حدیث کې راځي نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې او دا حدیث دی نو بخاری شریف کې هم نقل شوی دی چې نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ان رجلا اذنب ذنبا یو سړی چې دین هغه ګناه وکړي فقال ربي اني اذنبت ذنبا اي الله ما ګناه وکړو فاغفره لي پس دا ګناه ما ته معاف کړه الله جل شانه فرمایي عبدي عمل ذنبا فعلم ان له ربا يغفر الذنوب وياخذ به فقد غفرت لعبدي زما بندوي ګناه وکړو خو ده ته پته ده چې د ده یو رب دی چې د ده ګناه معاف کولی هم شي او دی په دې ګناه سره نیولی هم شي نو وایي تاسو ګواه شئ ما د ده ګناه چې دی نو هغه معاف کړو وایي دا بنده چې دی نو هغه بیا یو ګناه وکړي بیا وایي ربي اني عملت ذنبا اخر فاغفره بس الله دا هم ماته معاف کړي نو الله جل شانه بیا دغه فرمایي چې زما بنده ته ده پته ده چې د ده یو رب دی چې هغه د ده ګناه معاف کوي او دی نیولی هم شي نو ما د دې خپل بنده ګناهونه معاف کړو بیا دې بل ګناه وکړي درېیم ګناه وکړي بیا دې دغه دعا ووایي چې الله ما بل ګناه وکړو زما لپاره یې معاف کړي نو الله جل شانه فرمایي زما دې بنده ته پته ده چې زما یو رب دی او هغه چې دی نو زما ګناهونه معاف کوي او ما په دغې ګناه سره نیولی هم شي نو بیا الله جل شانه فرمایي اشهدکم انی قد غفرت لعبدي فلیعمل ما شاء ما دې خپل بنده چې دی نو هغه ګناه معاف کړو دې چې څه کوي کوي دې دا مطلب نه دی چې دینه پس به دې ګناهونه کوي بلکې دې چې دی نو هغه دې توبه وباسي او حضرت ابو هريره رضی الله عنه وایي الله رسوله منګه چې دی نو هغه تا کله وینو نو زمونږ زړونه چې دی نو هغه نرم شي منګه اخرت طرف ته چې دی نو هغه د اخرت نه جوړ شو او اخرت طرف ته زمونږ توجه برابر شي او چې کله ستانه جدا شو جو دنیا مونږ ته ښایسته شي خپل بیبیانو خواله لاړ شو خپل اولاد خواله لاړ شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل ته تاسو په دغه حالت کې پاتې شوي په کوم حالت کې چې زما سره نو فرشتو بس تاسو سره جدي نو هغه مصافحه کوله او تاسو زیارت لبس تاسو کورونو ته راتللې فرشتي او که تاسو ګناه نه کوئ نو الله بس تاسو په دې باندې بل یو دیسې قوم پیدا کی چې هغه به ګناهونه کوي چې الله جل شانو داغي ګناهونه معاف کوي بیا صحابه ته پوښتنه کړه الله رسول مونږ ته جنت بیان وکړه نبی علیہ السلام فرمایل جنت داغي آبادی چې دینو لبنه ذهب و لبنه فضه و ملاتها المسك الاذفر داغي وخخت د سرو د یو رسپینو ده او مثالې چې دینو هغه د مشک او د عنبر ده او په هغه کې چې دینو هغه ملغلری او یاقوت او مرجان او داغي خاوره چې دینو د زعفرانو ده او څوک چې هغه ته داخل شو دی په نعمتونو کې شو دی به نه ستړی کیږي دی به همیشه نه به مري دی به د کپڑے به نه زړیږي دی به ځواني به نه زړیږي او دی به چې دینو هغه همیشه په دغه وخت کې چې دینو هغه په دغه نعمتونو کې دی به موجود دی نو دا ګوره څومره لوی نعمت شو چې سړی نه کله ګناه وشي دی فورا چې دینو هغه توبه وباسي استغفار وکي الله د ګناه معاف کړي او الله سره بل شر ذکر کړي ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون او دی په خپل ګناه باندې اصرار ونه کړي یعنی دا ګناه نه پس دي نه بیا هغه ګناه طرف ته نه زی د ګناه غو مجلس پرې دي نو الله جل شانه د دې بنده ګناهونه چې دی نو معاف کړي لکه یو حدیث کې راځي نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي چې تاسو لا اله الا الله استغفار ډیر ډیر وایي ځکه ابلیس وای اهلکت الناس بالذنوب خلق ما په ګناهونو هلاک کړل او هغه وای ابلیس وای واهلکوني بلا اله الا الله والاستغفار او هغه ځکه لا اله الا الله واستغفار سره هلاک کړم نو دا ذکر دا جلینو هغه ډیر ډیر کول جلینو هغه پکار دی او دا الله نه توبه استل پکار دی د خپل ګناهونو چې الله جل شانو زمون ګناهونو معاف کړي یو سړی هغه
هر پیر د دن گناہ کی دیری فورا پاگی بسی توبہ و باسی او اللہ جل شانہ د توبہ قبل اون کے ذات تے اللہ جل شانہ د گناہوں نو معاف کی نچکل بد کی دا عمل وی نو اللہ د دی بدل ذکر کے اولائک جزاؤہم مغفرۃ من ربہم داخلك د دی جزاء بدلا مغفرت تے رضی رب د طرفنا او جنتون دی چې داغینا بلان دی نهرونه بهیږي دا نعمتونه به دې ته همیشه میراوي و نعم اجر العاملین او څه بهترین او ښه بدله د عمل کوونکو نو کوم خلک چې عمل کوي نیک هغو ته به الله داسې بهترینه بدله او ښکلې انعامات او عزتمن ځای د جنت کې دی نو هغه به ورته ورکړي د دنیا او د هغې تکلیفونو او پریشانو او د هغې غمونو د هغې بدله او اجر به وله الله ورکړي د هغې نیکو د هغې سختو د هغې ټولو هر څه اجر به وله الله په جنت کې ورکړي الله جل شانهو دي موږ ته هم حقیقي توبه رانصیب کړي او جنت الفردوس دي الله جل شانهو موږ ته رانصیب کړي يا أيها الذين آمنوا يا ديمان خاوندان لا تأكلوا الربا تاسو مخري سود أضعافا مضاعفة دوشن فدوشن دوشن كولي سرا واتقوا الله دا الله نويري غي لعلكم تفلحون دير فارتي تاسو كامياك شي واتقوا النار التي أو تاسو ويري غي دا حغي أورنا أعدت للكافرين تي تيرك لشوية دا كافران دا فارا واطيعوا الله وخبر من دا الله والرسول أو دا الرسول لعلكم ترحمون دير فارتي بتاسو باني رحم وقل لشي وسارعوا أو تاسو مندتي إلى مغفرة بخني طرفتا من ربكم دخبل رب دا طرفنا وجنة أو باغونتا جنتا عرضها السماوات والأرض كبلن والداغي فمقدار دا اسمارون دي ودزمكو دي أعدت للمتقين تيرك للشوية دي المتقين دا بارا الذين هاكسا ينفقون شدق بالمال رخط كي في السراء فخوش عليك والضراء وبتكليف كي والكاظمين الغيظ وسكون كي دخبل غسيل دا والعافين عن الناس يوم عافكون كي دخلكتا والله يحب المحسنين أو الله منك محبت كي دني كانوا خلق سرا والذين هاكسان إذا فعلوا فاحشة كالتي دي دبي حيائي يوكار وكي أو ظلموا أنفسهم يا دي ظلم وكي بخبلوا زانوا نماني ذكروا الله ندي فورا يا دي الله لرا فاستغفروا لذنوبهم فس دي بخنا واري دقلوا قناهنو ومن يغفر الذنوب إلا الله سوك دي چكنا بمعافكي إلا الله مگر يو الله ولم يسروا أو دي بيا فاغفلوا أو دي همیشوالی نکی علاما پا غصبانی فعلو جی دی کلی گنا و هم یعلمون او دی تخبتوی اولائی کدا کسان جزاؤهم بدل دیو مغفرتون بخن دا من ربیم دا دیو دا رب دا طرفنا و جناتون او باغون دی تجریج بهیگ من تحتها الانهار لاندی راغین نهرنا خالدین فی آدی همیشو ایپ دی جنتونو کی و نعم اجر العاملین او سبحترین او خبت لدد عمل کونکو